انا كذلك. يا ابو نجيبه هذا برجر سوم برجر هذا مال مصيون هذا برجر ما ادري ايش صاير له دار هو اللي شرب صريك لا خذالته تسوين سوم شيش كي غوريغان يا رجب دغه شي بوتل جير بيداك ها سوا خيرات اي سالا ها بوتل جير بيداك انا ما تكري ده ده ما بيني مش شو في زنجي بفريش ها اي سالا نجيبه بوتل جير بيداك شيش بوتل بوتل جير بيداك يا ردا دير دي سوا خداي دوست دا سي دلي راسي دا خدا دبري من دي دبري من دي جام كدي دغه ډاکټر روان دی دا ډبره جام کړی چې دا بلې ډاکټر دی چې او وګورې په کناوري کې ډبره دی ورځه مې دا کوم ځای راغلی دی مشنو باندې دا دې دې زړه سوال مې زیاتې سره انده سیمه نا سره مزل کړی چې دا لري رزق سره دی دلته به څنګه په اړه لاسونه یا بس دا لکه نو ویل لا چې نه ملو ګورو مولش په چکر راوتلی ونه دې کوم په ځای زه سار نسیم دې سره ولې د پښین لا لا واخ لا خلي تروسه دایمیک ملنګ ها ارباخ ته در چا سره پجان ته بر دغونه شه مختر چلاړو بیرته بیرالم دا وز انګریزان د وخت سره یا به دا په خوده غیچ نه ولا دا جوړ شوی دی دا نه دی دا په خوده غیچ نه ولا دا دا به خل بل دا خو مقصد دا لکه د لاله د جوړ شوی لګ دا ډګری چې دا په خوده ولا کماندر نه دا ما دی نو سوبر هغه دې خلاص مې خانه ور بار ما خو دا و دې او مخه په مخه مخه نو دا غي به یم زات پرداز دې به مزدا چې نه ده مزدا باندې هغه ته وای وای راس ای راځي ان ولاره کوم سر اندوانه خوري ولا خوشاله سي واسه وروره بات واسه ته خوشاله راځي سمره وځي دا و سره و دی خو چر اوره لته موټرسایکل موټرسایکل سایه لري ته خدای یار وای چې مخالین او دی دی سایه لري نو خو یو ډبره غټ غټ واخې کښین لکه بل ډبره واخې الله ته بل یو غټ ډبره پیدا زغه پټوسته سن سن چې سن کې پرملا خړه ده ا سن الله سن الله راځم د بخت سابه چې سن کې پرملا خړه ده سابه چې سن کې پرملا رښنه وزرغونه ده کې به نه راخه دې چې دا بار پیدا کړو راکه دا چاړه را ستایم ته دل نه دې ځاله کې به دلته خیره کوي سیار تو سړی لاله الله جل جی بډو مړې کته غو په قران په خونه به تور چخو دا دي خرابې ځه ما زه یو نیم سل پیرا ساخیش دي برته ورولو او دای کا نک ساکا هاي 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 الله الله واټ فانتاستیک الله مور لا سیدر پې کو کو چاړه باندې وده وده یاران سی په اجازه بالکل دلته وینس الله لا بای دا خو دې د کم دې دوا د کم باغ مولای دي چې ما تا نه خورو دا خو زیبا کنه له انسان مجسم کې سن له دا غدا ور شته خو بس ور سر دغه دل تیرا ته وین سی وار او واټ ا پینټ هاس ټیک واټ سمه کاشه که یاره چیشت ته ما زما خپل کار سره پریږده لالا بای دا دلته کاټ کا ماما غلط ولاړې ته ما یو شه ما خپل کار سره پریږده صدقي سره لکه يم کمنه دی لږ ولا چې ولا سره ته دا ازګي سره ته ونسي دا خو دې کنه دا کومه فارمولا ده لالا بای کوې چې تی وزه غټوي و دا ودرې نه کوې دونه د پاکا ته وټلې ده نه فارمولا یس یس
دا پرملا چې دا تا چا شو ولې دا